ګوره دومره نابلده شوم ما د اختر خوشحالي هم په چپه خوله تېره کړه. په امت کې امتي پیدا کړم ربه په هر طرف دې څومره قیمتي پیدا کړم او زه پیروکار د پاک نبي یم او تل به یمه زه پیروکار د پاک نبي یم او تل به یمه بله به چېرته د هغه په شان هستي پیدا کړم. یاد دې شي تا چې د خپل پلار مخالفت کولو یاد دې شي تا چې د خپل پلار مخالفت کولو بچی دې لوی شو نو ستا ته مخالف ولاړ دی. یاد دې شي تا چې د خپل پلار مخالفت کولو بچی دې لوی شو نو ستا ته مخالف ولاړ دی. او زه لا تر اوسه په جلسو کې به دې پوهه نه شوم چې د چا ډله کوي چا ته مخالف ولاړ دی. پښتون د احسانونو د بار لاندې د دوی په سر چلیږي د بمونو کاروبار. مننه. نړۍ د پښتون د احسانونو د بار لاندې د دوی په سر چلیږي د بمونو کاروبار او د وینې په روزګار کې دلته ډېره منافع ده کامیاب دلته کې ډېر دی د سرونو کاروبار. مننه. ستا په خوږ نوم مې ابتدا د ربه هم دې انسان پیدا کړم هم دې مسلمان پیدا کړم او د ټولو لوی احسان دې دا دی په ما خوږه ربه چې امتي دې د حضرت نبي سلطان پیدا کړم. ګوره په رڼا ورځ د تیرو سندرې وایي ګوره په رڼا ورځ د تیرو سندرې وایي او مونږ کوو رڼا پسې سفر په نیمه شپه کې او په هغه وخت به څنګه کیفیت وي د مینو په هغه وخت به څنګه کیفیت وي د مینو چې یار ترېنه رخصت شي مرور په نیمه شپه کې. ماله خدای ځمکه د تخلیق راکړې زه په پردۍ ځمکه غزل نه لیکم صابره زه چې اردغل نه یم ځان ته زه هسې اردغل نه لیکم. دریاب صاحب وایي دا زړه مې نه دی په قسمونو مسلې راوباسي زما مزغو ته څه دردناکې کشالې راوباسي د ژوندانه په دې تاوجنه کړکېچنه لاره ساده جانان مې څه ناشنا ناشنا ګیلې راوباسي. ښېګونه نیسي خو په دوه ورځو کې بیا وینې شي ښېګونه نیسي خو په دوه ورځو کې بیا وینې شي په اسوېدو مې اخلي اور شونډې مې جوړې نه شوې ښېګونه نیسي خو په دوه ورځو کې بیا وینې شي په اسوېدو مې اخلي اور شونډې مې جوړې نه شوې او په انتظار یم خو درمان هډو خبر مې نه اخلي په انتظار یم خو درمان هډو خبر مې نه اخلي د عشق پرند پروت یم کور شونډې مې جوړې نه شوې په انتظار یم خو درمان هډو خبر مې نه اخلي د عشق پرند پروت یم کور شونډې مې جوړې نه شوې.